اے رحیم الله څه شاګردون د تیر کول شاګردون دي تیر کول پګړی پوته شوې او مفتی اعظم د جنوبي اضلاع استاذي و مرشدي مفتی عبدالرؤوف صاحب چې سپینه چهره یې دلته نه لیدی کېږي درنې درنې خورې ته ورلوندې دی د هغې لوس نه موږ سرینه محروم شول الله موږ مظلوم یو الله مظلوم یو د خپل مظلومیت وسطه اے رحیم الله د موږ اساتذه کرام قبرینه د نور نه ډاکو فرمای الله دا طالبون د تیر کول داسې خړ خړ بوخیره خړ دي د خپل استزونه انورانی لوسینا الله ته گواهی د زړې طالبون نه مې اور ودل جذبه یې ځکه نه وه چې مفتی صاحب لوس بونوي الله محتمم صاحب په کیر کې پرېت دی غوټې غوټې نوراني سترګې چې دلته به ګرځېدو دا مجلس به په ښایسته و نوراني چهره غټې غټې سترګې په کیر کې پرېت دی ای رحیم الله د هغې د خپل اساتذه کرام د مظلومیت وسطه الله دا اجتماع قبول او فرمای الله بیا مولوی شفیق صاحب رحمه الله هغه وینې چې په دې درسګاه قربان کړې هغه وینې وبیولې الله د هغې مظلوم د وینې وسطه الله دا جامعه د اسمون ستیرې غوندې وځلوي الله دا طلبای کرام چې د نن علما جوړ شول الله د خپل قومې مقتدای جوړ فرمای رحیم الله فتنې وریږي الله کفر مشورې کړې دي موږ ته جیلینه تیار کړې دي موږ علما په خپل پګړۍ کې وتړلو ظلمونه کې موږ لوسینه وشول الله دې ظالمونو نه موږ انتقام واخلې اے مهربان الله دې خلک ډېر انتظار وکړو لر لر بوډاګون دي سبو مل نوی لوړ دي اے رحیم الله دا نقشه تو کتا اے دې و حدیث په خاطر اے الله چې د سردار کونین فرمان مبارک وو په د آخر کې اے دې تلاوت او د دې عظمت په خاطر دا تمام اجتماع انتظار وا غوښتل یې چې خپل سترګې په دا سپینې پګړۍ خوشحاله کو اے رحیم الله خپل رضا تمام مجمع ته نصیب او فرمایه الله دا درسګاه څومره لوی علما په دې کې تشریف فرماول الله موږ هغه ملنګ استوز آبادی مولوی صاحب نن په څنګه کې نشته یا الله دې هغه د ملنګۍ واسطه امر د کلندر احمد شاه مولوی صاحب رحمه الله د هغه د ملنګۍ واسطه الله دا درسګاه د اسمون ستیرې غوندې وځلوي الله کشرونه ته ورپوته شوه الله مشرون د درنې درمې تبای لوند شول سپینې ګیرې درنې خورې ته ورلوندې شوې الله دا کشرونه هم توته سپرلي دي الله دې اخلاق هم توته سپرلي دي الله دې ته نگهبان شي دې خدمتونه قبول او فرمایه خدای محتمم صاحب عجیب انداز کې پرېت ته الله د صحت مالک ته الله د اختیارات مالک ته بهترین صحت و تنصیب او فرمایه خدای موږ دا شیوخ الله د موږ اسلاف څومره ښایسته وي چې دې ته کسو نه په مړېږو الله چې دا دومره حسین دي موږ اسلاف به څه انداز وي الله دغه شیوخ په علوم کې برکات تنزل او فرمایه خدایا کفر مشورې کړې دي منصوبې جوړ کړې دي الله موږ نه حافظ ونیو اے الله ته گواهه دې انګريزونه حافظون ونیول بیا خپل سپیب سره خلاص کړل اے حافظ اده کړه د حافظ خرکې په دروازه کې ویلوړې وې اې دې کفار په حافظونه سپی ور خلاص کړل حافظ چیغه وله وا دې نه موت یې کړم وا دې نه خلاص مکه کله چې په سړی تکلیف روشي بیا دې چیغه وایي حافظ ته دا پته وه چې دې مظلومه مې نشي خلاصولای لیکن اده لوی سرمایادو اے رحیم الله امو د حافظونه چیغه تو په مخ کې دي انګريزونه سپی ور خلاص کړل
امو حافظ یې په وچغولو امو حافظ په سینه سپي ور وختل لیکن سپی حیا وکړه د حافظ د سینې نه سپي څنګ ته شول د کفر حیا ونه کړه ای الله دې سپینې سپینې پګړۍ وستا ای الله بخاری شریف وستا ای الله ترمذی شریف وستا خدا میگه مدرسې په ډرون وښته ای میګ نه مساجد وران کړل الله دې کفر نه میګ انتقام وخله الله دې میګ د مدارس انتقام وخله الله ته خو منتقم یې الله دې کفر نه ته انتقام وخله خدا میګ ته څومره بیره وچغولې الله میګ ته څومره کندر وچغولې ای رحیم الله مکتا رمے رمے یتیمون گرزی اللہ بیا رمضان شریف روغلو خدایا بیا با یتیمون اخپل عادی تروشی چه وعده کرے رجا روغلا خلق انتظامات وکرل وعده مکتو سے چه پروگرام ده بیا کند عادی کلائی وخندک تا وکسی کلا بل خندق تا وقسی او اللہ دی یتیمون بدال اخلا دی کفارنا او اللہ دی ظلمون دی یتیمون انتقام اخلا او اللہ دی مگد ظلونے بدال اخلا کریم اللہ پو کیوبا کے زت اڑلائیم اللہ پو بگرام کے زت اڑلائیم اللہ امو خافظون پو ساری اتزاب تا وشندل اے اللہ دا خالق دی تا صبر لوح بجبادو تا صبر انتظاری وکڑو یا اللہ بیمرون تا پیرا صحت نصیب او فرمایا اللہ داغ خاندان چے دے مدرسے ترکیم وقت خادمون دی اے دے خاندان تا اللہ مزید اعزاز ورکا اللہ مشرون بوندے رحمتینا نزل او فرمایا اللہ کشرون سرائیتا ملگرشا اللہ کشرون تا بہترین اخلاق ورکا کشرون بد اخلاقی نوسطا اللہ محتمم سیوے اللہ نظیم سیوے اللہ سمر کشرون دی بہترین اخلاق و تنصیب او فرمایا چه دا طالبون اخپل غیق اسرا ولگوی اللہ ایدے کم ارمشا مکسرا ہم کرائی کڑی دی خدایا ایدے کم تا بدال ورکے اللہ دے کم تا بہترین بدال ورکے او رحیم اللہ او کریم اللہ مظلوم امتیو سردار کونین تشریف وڑائی دائی اللہ پو فسادات کرگیریو اللہ کفر منصوبے یوزل بیا جوڑے کرے حرمین شریفین تے منصوبے جوڑے کرے اللہ بیت اللہ شریف آغا تیرا کٹھا کفر منصوبے جوڑے کرے سردار کونین امتیو وینا وطنو اللہ دکی میں ورز انتظار دائی اللہ کفر اروان سے اللہ کفار اروان سے اللہ چن چن اروان سے اللہ کفار اس رو جنگوے اللہم صلت الظالمین بالظالمین اللہم شتت شملہم وفرق جمعہم وخالف بین کلمتہم اللہم زلزل اقدامہم وحرب بنیانہم اے رحیم اللہ اے کریم اللہ دا کفر وابد مشیر و خستی دو سردار کونین پروزات ہر کے تشریف فرما دائے امت یہ وینا بن کڑے دائے ابو بکر عمر پیغمبر اسلام پر خپلا کے مشورے شروع دی تا سب برا خلات دی اللہ کلا فتح دریبی اللہ کلا رنور دریبی ورز دی بلے نبت ترہ دو اللہ مساجد تا مشکلات دی مراکز تا مشکلات دی خانقاہوں تا مشکلات دی اللہ حقا سپیرہ طالبون جد افغانستان پو غرے کے دلتا دے آدھے کھڑے نا اجازاو خوستی دو کتابینا اتڑلی دی اللہ تا گوائے کتابینا اتڑلی دی طالب ولتا لوڑ دائی دا افغانستان پو غرے کے ڈرون وشتائی دائی دائی یہ شوائی دائی دائی سکور شوائی دائی آدھے دلتا روشی آگا کتابینا رو خلی چا طالب گل گانڈ ور کڑی وے خلصا ولائی نشید اقبل بچی یاد پتا زکوی اللہ کل فتح دریمی اللہ دا کفر کلر نسے اللہ تو منتقیم یہ اللہ تو جبار یہ اللہ تو قہار یہ اللہ تو صمد یہ اللہ تو رحیم یہ اللہ تو کریم یہ اللہ دا اجتماع قبول او فرمایا اللہ نے رد کفر غرور مت کے اے کفر مستی مت کے اللہ دے اسلامی ممالک اے سرحدات حفاظت او فرمائے او رحیم اللہ مگ سمر پو جلے کیو پات کڑے کے ملسینا نریشول اللہ دے مگ دے ظلوانے بدالوے نہ اخلے اللہ کا تکلیف دے دینداری تا تکلیف دے خدا بدے مجمع کے اے چاچی بیمور کو خپل گور کیوی یا پر اشتداری کیوی یا خپل بیمور وی اے دے عظیم اجتماع پو خاطر اے دے بابرکت اجتماع پو خاطر اللہ بیمرون تا صحت نصیب او فرمائے
دلته یو طالب ورلاند شو ډېر په عاجزۍ سره یې وویل چې بچیون مې نه کېږي الله چې چا بچیون نه کېږي ته ډېره ګیله درېږي ده کو والا په کیر کې مظلومه کېږي چې داسې نه چې میرو ته مې شي او الله چا چې بال باچ نه وي نه کمال اولاد ورته نصیب وفرمایي ای رحیم الله نن خو دغې خال کې ټوله ورځ دلته تېره کړه الله دا کاروباریون دي دا غریبون دي دا مسافر دي او د خزانې مالکه او د قوت مالکه او د طاقت مالکه او د سردار کونین ربا تمام انتا پیرا بدال نصیب و فرمایا یا اللہ چی دے مجمع نا جگے گو اے دے ببرکت اجتماع نا چی جگے گو و اللہ دے سردار کونین فرمین بیان شول و اللہ تو اوصاف بیان شول اے تو دے مقدس نمے وسطا دے عقائد و جہان دے سپین مخ وسطا دے سردار کونین دے ظلف وسطا دے روز اقدس وسطا دے ابو بکر عمر وسطا اے اللہ خپل رضا اعلان ارپسے او فرمائے اے اللہ دے خپل رضا اعلان او فرمائے خدایا کفارا بدمشیر و خوستی دو اگر تا پا بلا دی اگا سترگر تا براگی کڑی دی اللہ دلتا می خپلها غریبون یو مسکینون یو مظلوم یو او اللہ دی مظلومیت وسطا دا مدرسہ دی تمام مدارس پر شمول دا اسمون ستیر غند وصلوی منتظمین تا جزای خیر ویرکی اے رحیم اللہ دا دعا قبول کے دا اجتماع قبول کے دا ببرکت مجلس قبول کے اللہ دا مدرسہ ترسے پیرا چھ دنیا آباد ہوئی اللہ آباد ہے او فرمائے مدارس مراکز جہادی قوتینا سیاسی قوتینا چھ حق دے پر جنگی گی اللہ تمام آباد او فرمائے یو ملٹ واخ در قوم دیرہ ببرکت اجتماع دو سردار کونین آخری فرمان مبارک ختم شوئے دا دیرہ ببرکت اجتماع دو پوسل نپوس کا سن فارغ شول یو ملے چه اخبر ضرورتین رب تا پیش کا دا بخاری شریف پتسان کے دے خدای پزاد قسام کن تای اوغوڑا لای در کوي یو ملے پچ خدای تا درخواست ویر اللہ تصورے زدہ سے وے چھ بدار زان کے میں مفتی صاحب نوستو دس پیرا گیرا میں تو توسطہ کھڑی ہو اللہ دے دے لوی سرپرستائینا محروم شو اللہ دے علماء کرام وسطہ دے سپینی پگڑائی وسطہ اور خاص کر خدایا رحیم اللہ کریم اللہ اے میں دے مظلومیت وسطہ چاہت سو گختل اے مہربان اللہ ویری اکھے چاچت سو گفتل اے تو پا خزانے کی خود سا کمائی نشتا اللہ یازو بے لگت سا کمائی رسی بھی آئی نو گوڑو کمائی نشتا خزانے دے ڈاکی دی اللہ چاچت سو گفتل چھ جائز بھی اللہ ویری اکھے اے اللہ بدبختی نام وسطے چھ دے منجلس نجیگے گو اللہ میں گناہی نا دولتا خدا میں نا اوہر زوا اللہ بسپین مخمک جگ کا خدایا دیر دے فتنے دور دائی دیر فتنے و فسادات دی دا تمام مجمع اللہ بدائینا حفظت او فرمایا اللہ دے بعد استرگنا محفوظ کا خدا دے مدارس بول بالا کا دا تمام عوام ارمشاہ مکسر ملگر یا اللہ تے دیسر ملگر شاہ اللہ وین روزیش ہے وصل اللہ تعالی علی خیر